خدایا شکر چې پیدا دې په دې کام کړم د پښتون د نر وجود دی یو اندام کړم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه هم تاسو هوست تاسو رو تاسو ملګری نور البشر امید لرم چې تاسو به ټیک ټاک یو زموږ پروګرام نوم دی د مسافرو خوخه یعنی ستاسو خوخه قدرمنو کتونکو زموږ پروګرام کې به ستاسو لپاره ډیر څه وي اسپیشلی چې کوم اسپیشلی به وي د ویک په یو کال به وي اور هغه کې به ډېر خوخه لوکیشن به وي اور هغه سره سره به چې کوم دی تاسو سره به ګپ شپی وي او سره سره به چې کوم دی زموږ د پروګرام ټایمنګ چې کوم دی شپږ نیمو نوال دوه نیمو بجو پورې به وي او دې پروګرام کې به قدرمنو کتونکو زه یوازې نه یم ما سره به زما یو ډېر خوږ ملګری مسعود خانوم وي نو مسعود تاسو هرکلی خپل پروګرام کې ډېره مننه نور فرسٹ آف آل مبروک تا پہلا پروگرام دی ایز اے ہوسٹ اور دینا پہلا کا تا اجازت دی خپل مینا والو سره جی بالکل بالکل جی السلام علیکم ګرانو مینا والو زم ستاسو ملګری ستاسو ہوسٹ تاسو دوست مسعود خان یو ځل بیا تاسو په درنه خدمت کې حاضر یم امید کوم چې تاسو به روغ جوړ وئ خوشحال وئ او خپه مزو کوئ څنګه نور تاسو دا آغاز وکړو چې یاره نن دا کوم چې مو پروګرام دی تاسو دپاره دی اور مونږ کوشش به دا وي دې پروګرام کې تاسو ته ښه کوم پروګرامونه دي ابو درته خیو اور نورا سی ای بی پروگرام بارے کې خیر یار زه خو مسعود رومي ستاندا تاسو کوم چې تاسو خوډه پروګرامونه کې مونږ سره یو ګیسټ راغلی و ټیک شو پروګرامونه مرته ډېر کړی زه خپلم چې کوم دی ما الګ الګ پروګرامونه کړی دي خو نن ایز ته چې کوم دی زمونږ د فیم کې وی سای نو سو فیل کې څنګه ته لګی الحمدلله زه خوډه ډېر پراود فیل کوم ماشاءالله خیبر ټیم چې دسه دی یو فیملی ته چې کله د زیراشه ایز ا فیملی فیل کیږي جره د فیملی سره تناسته او ایز ا ګیسټ ډېر پروګرام نو دا راغلی ام لیکن دیا اوس ماشاءالله نن تاسو را ایز ا کو هوست راغلی ام اور انشاءالله غپ شپ لګو ټول ټول خپل مینا وار سره تاسو سره وو غپ شپ لګو اور انشاءالله دو ټول خپل منیجمنت ډیر مشکور ام چې مو ته دا چانس را کړو د زی تاسو سره نیخ پنی غمون د زی ناستیو اور انشاءالله مو خپل طرف نه بیسټ کو تاسو دا پیش کو اور انشاءالله تاسو مو سره وای اور انشاءالله غپ شپ لګو تاسو سره د خیبر ټی وی خیبر میډلیست د مسافرو چینل له کفرمند کوتون کو ټول عمر لزمون د منیجمنت دا کوشش وکړي تاسو په اړه خو خبر مونوړو سپیشلی زبا د خپل چې کوم دی زمون کوم مشر جواب صاحب دغه بټر ټانکس ادا کوم ځکه چې هغه مونږ د مقر اکړه دینا چې کوم دی یو غټ مونږ باندې یو اعتماد وکړو زما کوشش به دا وي ان شاء الله تر شی چې زمون کوم پروګرامونه شي دغه په یو ځای کې یو ځای یو ماحول کې زمون سینیئر به مونږ سره ناستو او نن مونږ تاسو سره یوازې یو نو که درمن دوه کتون کو تاسو به په دې پروګرام کې مونږ ته لایو کال هم کوي تاسو سره به مونږ چې کوم دی ډېر ښه غپ شپ لګي او تاسو سره به دې چې کوم دی لوکیشن به زمون خو ډېر ځات خپل خپل ځایونه ولې چې زمون کوم ویزیټر مسعود د پاکستان راشي نو زیات تر دا ډاوټ وی چې یاره مونږ چرته شکل لاړ شو نو په دې کې به دا وي چې یاره په دې کې به چکر والا خو ځایونه هم خو مسعود او نو تاسو را دا وایي چې مسعود تاسو په دوبۍ کې څومره ټایم شو او کم کم ځایونه مو کتلي ما خو ماشاءالله دوبۍ کې خیر سره سوار لس کال او شو او دوبۍ کې خو مو اړ یو ځای کته لیکن زه خپل د کوم مینوال دی ګرانو مینا کوم چې ګرانو مینوال دی اچ کله دوبۍ ته راځي نو مو ګور تم دا یو چې دوبۍ کې ډېر خخ ځایونه دي سیل دی پاره تاسو راتلې شي مول دی پارک دی دي او کوم ځای تاسو د خلګي ان شاء الله مو اړ یو پروګرام کې تاسو تاسو ته بدا خیو کوم نو دوبۍ کې خخ خخ ځایونه دي تاسو ګوري انجوای کوي او خاص کر نور سره او نور په تاسو ته یو ځای خی ان شاء الله پروگرام کې څنګه چې مسعود ګور زوینه خو په دوبۍ کې ډېر زیات خولې دي خو دا دا چې هغه خلکو ته معلوم هم نه وي کنه هغه د پردای چې سړی ولا تپوس کې چیرې په دوبۍ کې کم زوینه خولې زمونږ دی پروگرام کې بدام چې چیرې خلکو ته پر بجې ګنده ډېر زیات یو خو پیکیج ملایږي چې الګ الګ هر پروگرام کې بوته والے خوله غوندو لوکیشن ملایږي او بل چې کوم دی زمونږ به یو اولډ سانګ چې کوم دی زمونږ پخوانی چې کوم سانګز دي چې کوم بډر زیات زمونږ کتون کې چې کوم دی غیبه خو خول او زمونږ سپیشلی چې کوم دی پرس کې هم دغه خبر 10 بار پیر چې کوم دی اورېدل کنه نو اوس دا دي چې لګا سانګ چې کوم دی کنه بس سپیشل زمونږ کتون کو لپاره چې کوم دی یو گیفت وي یو خو کوم ته سانګ بوم دی لپاره وي پکې بالکل خبر تھا بالکل صحیح ہوگا دے پروگرام کے تصور پارا سانگ دی اولڈ سانگ دی نن سبا خو جی کم نیو سانگ رگلی دی اولڈ ورژن کم سانگ نن سبا ریمیکس تے تصو تا مو انشاءاللہ دے پروگرام دے زور سانگ بخیو انشاءاللہ اینا تصو نواوری فندونا والی اخفل زور مطلب 10-12 سال پہلا کم چی افلیش دیکھ دیا تصو ٹول سانگ واوری و تصو بو انجوائی کوئی دے سانگ نا بالکل جی دے پروگرام به ان شاء الله ډیر زیات خوي او ګران غدون کو تاسو به جگم ده په سکرین باندې تاسو نمبر هم چلیږي نو تاسو هم خپل جگم ده کال هم کولی شي او پاره باندې به جگم ده ګپ شپ تاسو سره لګي نو مسعود دار تو آیا چې یاره تیر شوی هفته د اختر نه پس روزه تیر شو روزه نه پس جگم ده اختر نه پس فرست پروگرام نه اور 10 دسنګ تیر شو دا تیر شوی
ماشاءالله گرم دی اوس نن سبا بالکل موسم خو گرم دی او تاسو د خو پته د کله چې جون چې سٹارټ شي الریډي دبي کې د موسم لوګونه ټف شي لیکن اخترن رجاو ایک خو مورغلی او گیسټ تا خو ماشاءالله هوستنګ کې پروگرام کړی اور به مام دوا پروگرامونه وکړو لیکن روزه یې نه بعد اختر رالو اختر کې اوس په لپاره مصروفیات دي بیزی به یې نه بعد څنګه موف لوونه مطلب چې کرونا مو وکړو یې نه بعد خپل کرکټ ته به راغلو تاسو ته خو پته ده کنه کرکټ نه بل پی ایس ایل هم دوباره شروع کیږي یار بالکل اپ پی ایس ایل دوباره سٹارټ کیږي اور ماشاءالله الریډی ټول ټیمونه دزي موجود دي او بل چې کوم ده کرکټ خدا دې کرکټ په جون کې مسعود کرکټ ډیر زیات کې را ده لګي چې کوم ده کرکټ کې خو سر کې یار کرکټ خو ما دسې دې کنه چې پرې خه مطلب میں چاہتا ہوں تو چھوڑنا چاہتا ہوں لیکن نہیں چھوڑ سکتا اس کو بولے چې په کرکټ کې ستاسو کوم ده کمنټری ما ډیر زیات کتلې ده او زیات تر چې کوم ډیر ټایم نه ده په گیم کې وینم پوه شو موږ ته لګوند کې سایډ ریشي خو تاسو کوم سر پر پرې خه نه ده نو دې سو وجه ده کرکټ سو وجه چې کوم ده پرې دی نه یار کرکٹ یہ خو وجہ دادا جی دکھ پل کم پلیئران دی کام پلیئرز دی وہ سر ماں گیدرنگ ڈیر دے ڈیر ٹائم نہ گیدرنگ دے مطلب یہ پلیئر سر تھا کانٹیکٹ نہیں تھا پورا یارہ کسانوں سر کانٹیکٹ بھی ہمیشہ ٹیم کے بلا تو نہ بھی ہمیشہ جتا چاہ سر کانٹیکٹ بھی ہمیشہ یارہ پلیئرانوں سر کانٹیکٹ بھی ٹیموں نہ زیتی اور خپل فٹنس دے بارہ ماں کوشش ہوئی جی ہمیشہ خپل فٹنس برقرار سا تھا دی وجہ نہ دو ہمیشہ ٹچ کیوں ہم گیم سر اور کمنٹریم کم عام ماں یہ پارٹ ٹائم دے بس کمنٹریم کم ہم کرکٹ فٹ ہوئی بل چې کوم دی ویکلی مونږ ټول هفته جاب وګو صحیح ده نو لاغه کې دا خبر ویکلی مونږ ته لګه موقع ملاو شي نو سړی چې کوم دی لګه ایکسرسایز هم شي ته چې ماشاءالله ډیټ نن تاسو مونږ دا شان فٹ وینم په شو زانډر ایکټیو سره دی دغه مین راس وده مین دا دی ویل چې مونږ ډیلی گیمز مو بریک ورک نه شتا کنټینیو میچونه کو نو دې وجه الحمدلله دا فټنس همدا سیکریټ دی مونږ والا دا راتوه مسعود چې کوم در در دوی مسعود چې تا چکر خو بتا ډیره زیاتې والی خو دا وسه پورې تا سونه ټیم شو کم کم زینې دې کتلې دي ما دبي کې یو کې ها دبي کې بالکل ها کرے فرست اف ال کسو مثال کې تور یو ټورست رزي دبي تا نو یو اپشن یې را سره یا خو لاړ بشم دبي مول تا ایمټس مول تا ابن بطوطا مول مرینا مول اینا بالا اینا علاوه پارکونم دی پارک زید دی دبي کې نو مطلب خا انٹرٹینمنٹ دسو کوي شي فیملی سره تلې شي خز زینې دی اور لا شي کم مثال کوم ٹورسٹ مولا پاکستان نہ رضی افغانستان نہ رضی دزی نو ادزی رات لے شی ٹور خط ٹورسٹ پلیس تے خم مزہ بس انجوائے کرے مسعود دل تک چ گمنے زم زیاد تر خلق راشی نو اگی تا چ کم زینا معلوم وی لگتا سنج دبئی مال خبر اوکڑا دبئی مال ایمریٹس مال اور ابن بطوطہ مال دا لگتا سیدی چ لگتا ډیر یو یونیک زینا دی اور چ گمنے دا شاپنگ مال دی کنا ندی نن سبا زم چ نن سبا ددی دور دے ولی چ گرمی دا موسم گرم دے نو خلق آؤٹ ڈور اٹھے نشی صحیح ده نو زه مچیرا لکه دبي مال چې کوم ددی کوم سیټ اپ ته کوم خکولای ول جوړ کړل لکه خاصل برج خلیفہ او بیا دا غین علاوه چې کوم تاسو ایمریټس مال خبر او کوم ایمریټس مال هم ډیر زبردست جوړ کړل دي ابن بطوطه مال کته خیال کړی هغه دی چینیز چې کوم په خپل سره نقشه باندې جوړ کړل دا دکړی هغه کلر هغه چې کوم خکولا ده نو ډیر زیات زبردست دي ماشاءالله مال خو تاسو کوم ګوري نو اریو مال بیسټ دی مطلب بالکل ډیفرنٹ دی یو اریو مال یو بل نه ډیفرنٹ دی دبي مال وګوري کوم مثال کې تور تاسو لارشی نه نو کې دی شي تاسو رکشي ورکې مخامه پورې زوږی ته خپل ځای نه شته بالکل زوږی ته ولاټم خپل کس لکه نور ما سره کې دی شي ته دبي مال دا لارشی کې دی شي یو بل نه رکشو یار ما ته پتہ نشه نور شي تلاړو را او بل لاري پارکینګ ته انسان وردن نشي نو یار لکه زمونږ ایریا کې ته پتہ راځي کوم نه زمونږ په ملګونو کې پارکینګ خلک چې کوم ډېر زیات کم وي کنه او دل ته کې لاړ شي ته سګو رو پینځو شپږ منزله پارکینګ وي پارکینګ ګونه کې دا غین دوه مزل بګي لکه دا خبر 2 کیلومتر پته چې کوم دی بیا مول ته چې الګل انټر کې نو هغه مول هغه ایریا ډېر زیات غټ وي مین شه دا چې کله مثال کې تور ته سو ته غټ مالونه ځي خاص کر دبي مال دا صحیح پارکینګ چې کوي نو خپل پارکینګ نمبر بول لازم یا ساتي ویل دا 1 2 3 5 6 فلور زو سر څنګه ته پته دی ته پکچر وبا سره نه پکچر وبا سره خلاص ځان سره کې دا بالکل څه وی دی پورې ماته کی سره ماخه ته شو زابو دې تلو ما ها ابو دبی کی یس مال لگا تاسو ته نو مور دی لور غټ مال دی او زما سٹارټینګ وو تقریبا دو کال میشي نو مانا زه چې کال گاډي مو درو ما یار بس گاډي درو بس زه لاټ شه بارو ختم نو بھائی چې بار لاړه ما وګرځې دم مرګرو مرګرو شروع کړې چې بس واپس کې روان شو نو زما نه لوکیشن چې کوم دی هیر شو او خو دا پاګه ما گاډي کم ځای کې وترولې بھائی مرګری دلته خو چې خو ستړي شو نو بیا ما تاسو چلو کو جيره سکیورټی ته مې وې چې زما نه گاډي رکشه دی سبا کار رسوګ
نو سکیورٹی ماتی چپل سے علاج ہونے کی گی چھ لکھا اول لاس رو کر سی دل بیا ما داس چلو کو چپ لاسٹ کے تقریباً ودرے گھنٹے چھ خو گر سو داگین اپس کیمری اچھی کلی اور زمان گاڑے کیمرو بطرو مانے جگہ اندر پیدا کوئی دستا گاڑے پکارو زان سرا سینسر گر سو چیز تا گاڑے میس چی بلکل سا سینسر دلا سا ندی پارکنگ نو دون اگٹی تا پتہ رمز دو دا چا پکے سڑے پہ یو سے کہ جگہ اندر دنش انٹری شین نو تقریباً لس تا دی تا پتہ انٹرنس دی ایگزیٹی دی نو پدی وجن تا ما سرا شو اور داگین اپس چھ کلم تلے ما اور کم یو مال تم تلے ما بس پکچر اگر بجے کو اچھو موبائل لاسٹ کے جرازن نو سب ہو رہے اگر دبئی مول دے جزنے ان تلیار نو 10 15 بار بس دلے تو لیکن جرازن تا مطلب دا جے قلم و ماز تلاو زان سر میپ یوز کر مثال کے طور مو بالکل رکشن کی دیشی دا میپ مو ہیلپ ہوگی کریکٹ ہاں کنا میپ ہم ضروری تے یار اسے میں بس پکچر دوا کا ساتھ ٹینشن ختم شی کنا ولے جے کدا ٹینشن کی جے بھائی اور ما گاڑی کم سے کو درو لے او خود دون لے رہا ما دون لے رہا مستا جے کم چکر یا بس خراب شی کنا یا دا خو بس دا دا خو د سدی کنا چې مینا ولو کله مثال کی طور مال د وسین کوشش کوي چې ځان بالکل الرټ ستای او کله ش پارکینګ کوي نو پارکینګ بولیا ستای ویری دبئی مال کې 3 4 5 آپشن پارکینګ دے آلتا نو کوشش ہوگی جی پارکنگ یاد ہو سکتی خپل پکچر ایزی طریقہ دا پکچر ہوا سو بس جان سر دا سیو کا تا تا پتہ رہا مسعود بل خبر در تو کم چے دبئی کی دا سی اوزے جوٹ شوی دے گا نا تا خو تو خو تمانی بوتل نہیں ہوتا بوزم کا سادہ خیالی جو سن ساتے زو خیمہ تبیا وچ ما ہوتا بوزا نا و کی دے چے سوات کلام اگے تو نہ رسی ہاں خو لیکن دبئی یو داسی کنٹری چې په دبئی کې موږ سیګو نو موږ دی ډیر زمون د پاره لګه سپیشلی دبئی چې کوم ګورنمنت دی بزم ډیر تھانکس فول یم چې یار تو نو خپل خپل لوکیشنز نون پیډ مطلب اس چارجز پاره باندې نه وی صحیح ده نو زی او زی تلو ما او هغه په تاسو تم خیمه کوتون کو دبئی خیم لو لیک تاری نوم دی ها نو لو لیک یو ډیر مزیدار زی دی زو تلم لاست ټایم خو کتا او کتا سنچ دغه نه پستما ته شته ته ما بوزن بیا نه لازم بیا زو خو به له نشم پاتې کی زو خو نه ما لازم بیا یالدا لو لیک ته زو ګورن د سنگ دې ډیر تعریفونه ما اوري دو تانا کی دې شي اوسو لازم بیا ته چکر لازم بیا ته ما بوزي اف کورس تا سرا و سم ویلی مو خو دوڑ ابو سرا سو کنه لو لیک خو به سرا زو لکه اوس خو دنه आवाज تله نو اسنه چې تا تا زو خو مدد ته आवाज تله به نیکست زمان په پټه لاړ شي نه کی دې شي تا سرا خو بنه زمان سر بولار شم لو لیک اصل کې جوړ شوی دی په یو سارا کې جوړ کړی دی الین پروډ من راځي القدره وته وای القدره او هغه هغه لوکیشن چې کم دی دې ټیم کې مسعود هم سره کال دی صحیح جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی زما خو غرو استاد سنوم اور کم زرا ز شارجا سے سنائی ہے سر ایک نمبر شارجا ایک نمبر سنائی ہے جی اے بنو یا بنو خجی دے بنو سر دارک سا دیتا سنگ ہے رفے خجوڑی الحمدللہ ماشاءاللہ دے تو سے پروگرام دے پاندو کو جی تا سو خو نم سر ہے اسنا سرحان جی خبر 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 یار نور دیکھو بالکل حیران شم دورا خستہ زے اور خاص کر دا لو لیک دس لگی لگا سواد کلام کے تا ویڈیو جوڑا کری چتا لا خنا سواد کلام تا سواد دا حضور پپٹ پپٹ چگن نے ویکینڈ کے دس زوین دزما گنا چ زوی مچ بھائی اغا ہر سن یو الگ وی سنگ زے سنگ زے برک سواد ماتا دس خواہش کنا بالکل دس تچ کلا لاش سواد کلام دا بالکل جھیل سیف الملوک ماتا کو بالکل مغی والا عکس وہ کتا شو جھیل سیف الملوک والا تا تس پتہ دا چ گلے لگے زلا لاما نو ما دی والے پکچر شیئر کو ډیر مرګونو ماته ویشي کوم پاکستان ته راغلی تخمن د نمبر نه راغلی نو پاکستان زه خپل یو سټین د پاکستان د ورځې د مخیره د پاکستان ته لاړې ته خو لو لیک ته لاړې د پاکستان ته لاړې مړه د سې لګید ماته ماته خو د سې و لګیدو
نو بس زګه چې زګه لا دلته کې لاړم او چې دلته کې اوس مونږ وکړو زه د حیران دی ما چې یاره دا خوله خوله زه ما خو سړي نور دا راته وایې چې دا خو فاميلي پلیس دی کنه ما وکړو ډیر فاميلي نه دی زیرا دی مطلب فاميلي سره ته بالکل ځای شه دی بالکل بیسټ پلیس دی آی تھنک فاميلي سره زبداو ما کنه چې دا یو داس په یو کې ډیر داس زوی نه دی کنه چې خلکو ته نه دی معلوم او ډیر خوله خوله جوړ کړی دی خو هغه لګون د سایت ته دی دا چې کوم ځای دی دا بالکل مکمل فری دی تر ازیو کو ته لوکیشن دی کو ته لوکیشن ای باندې روډ مکمل خوله روډ دی الین روډ باندې کوم ځای بالکل سیده سیده روډ دی ټیک دا تقریبا 80-86 کیلومتر دی دبئی نه ها اور الته کې د پارکینګ ایسو شو نشته پارکینګ من وښو خو دبئی کې پارکینګ ټول نه مین خبره چې کوم دی فیملی سره تلی شي ماشومان سره تلی شي ټیک شو اور باربیکیو بګیم کول شي ها باربیکیو الاو دی باربیکیو الاو دی سری باربیکیو الاو نه دی پته ویدر باربیکیو پدې زینې کې په دوبه کې الاو نه دی نو باربیکیو بګیم کول شي ماشومان له لوبو زینو بګیم شته ها چای لري اشتا ورګم مطلب ماشومان تاسو را کوم ماشومان نو چایل بالکل فری دی آرام سره یو ځای کې بل د پکچر ربر خو خو سندره دی جوړی کړی دی چې کوم نوی نه ودونه او کې خاص خاص چې کوم نوی ټوریزم چې کومره ټور راشي هني مون تر اتلې شي مطلب هني مول تر اتلې شي ډېر زیات او زبردست ډېر یونیک یونیک زینې جوړ کړی دی ته لازم چکر لګا ته پته ولګي او بل لو بدولې دی خو بالکل مغینا خو دو امپریس فرام ذا اور او بب بالکل د فلایي لکه پاکستان بالکل او دی او بو کې دي داس چل غړې دي چې داسې الګ الګ چې ګمې فش چې ګمې دی بګې ور پریخي دي قسم په قسم موږ لاسته مته زما خیالو چې را بای دا فش چې ګم دي دا دی راوستي رقم زین دي بل دا او بو چې کلته لاړ شي کنه مسعود نو دا او بو ډېر زیات خولي دي او لکه مطلب ته په ګنټو ګنټو مزل خو بوته او کې خو چې لاړ شي ته چې ګلا او بو غسندره ته کو ته چې تر اوپر اغلی رقم زین دي یار بالکل دا یو ماشاءالله دا دبئی الحمدللہ دا گورنمنٹ دسی وہ سسٹم کڑا ہے چې خپل کوم ٹورسٹ یی دے پرا خ خ خنا خ زینا پرووائڈ کڑی دی سہولت ورت ور کڑی دی مطلب کوم ٹورسٹ دزی راشی بالکل ریلیکس وی او بل اری زینا انجوائے مطلب خوندونا خلی مطلب تا چې مثال کے طور سو ٹورسٹ پاکستان رضی افغانستان رضی کا کم یو ملک نہ رضی ادزی کا راشی بالکل ریلیکس وی دا پتہ جی یار نن یورز یورز نن دزیم بل رے بل انشاءاللہ بل دیتا بو سب مطلب پلاننگ پہلا نہ ہو شروع ہوئی نو الحمدللہ زینا ډیر بیسٹ تھی مطلب بل یار دیز گورنمنٹ نظر پدی شی من لگا زما تقریبا خپل وکالو شو کنا خو بدی شی من ډیر زیات خوشاله ما چې کلم دی یو مال جوړی کله یو د ټور زی جوړی هغه 10 جوړی چې هغه بالکل پغه باندې حد کی ای ټو زیډ بالکل فرسٹ خودی دا کوشش دی چې لکه مطلب پارکینګ سره بر بالکل بیسټ وي مین ایشو پارکینګ وی کنه پارکینګ وی مین پارک اور لکه زمونږ لگا مطلب تا به خیال کړی لکه زمونږ په ایریا کې جگمنه یو پارکینګ ډیر زیات غټ پرابلم وی دلته کې جگمنه پرابلم دا ایس چارج زوم نه مکمل فری وی پارکینګ جگمنه بل چې تلال شي هغه ماحول داسې وي چې تاسو سره محسوسي کیږي نه جیر زرا غلیم لکه دلته کې چې تلال ما مزګره ټیم لکه اوس موسم ته اوس پته چې جگمنه لګون دا ګرم نه خو داسې هوا لگے دا داسې یو سسٹم داسې یو نقشه مندی دا زی برابر کړی چې ډېر زیات ماحول په ډېر زیات زبردست او الین کې خو موسم خو ویلې د خوالین روډ منه دی کنه او حالت موسم خو دی دبي نسبت الین موسم همیشه خو وی کنه نن سبا وتا ته خو پتا ګرمي خو سٹارټ شو او جونم سٹارټ شو تر ما روزه کې خو به موسم خو خو پوی دونه بالکل ویلې روزا نو ان आवाज یو سپاد بل بګه ما خامي کې بګه موږ چلو کو چې باربیکیو پروگرام پکې مونږ کو ها ماشاءالله مطلب بیلا بیلا موکړو مو ته نو انویټیشن را نه دا ته هم وایي چې بای تاسو چې زه وګورم بیا بات کوي دا پروگرام تاسو باندې پېندینګ پاتې شو نیکسټ ویک چې کله به تاسو سره به صبح انشاءالله صحیح شو کنه انشاءالله انشاءالله زګه چې خیبر ټی وی مونږه مخه راکړې داسې خپل خپل زین درته لو نو انشاءالله نیکسټ چې ما ستا کم زه خو خیال ته به بوزم بس صحیح شو ډن شو بس انشاءالله به خبر ایره نه کې مزوبو انتظار کوم چې بای نیکسټ ټایم مو سو باربیکیو باربیکیو وکاو نور سره صحیح شو باربیکیو ما سره بالکل لکه مطلب د فاین ماته راکته فاین اف کورس ویلی تا تا منی فاین کنفرم شو ویلی تا بیل لاړه بالکل مو انویټیشن مو ته پته ونه او نور بالکل لاړه لو لیک وقت ورو خلکو دا ګران مین اول چې کوم ګوري او ته دا خلو ویډیو خستا خستا ویډیو وکړه او مو ته پته ونه شته بیل بیل لاړه دا ما خپل جوس کله په سکرین باندې وکړه کنه ما خپل اوس پته لګی چې دا خوره خوله زیاده وښه ولې چې په سکرین باندې سونه خوند وکړو اور بل دا خو بده زمون ټول ویور سی کنه کتل زه مجدا زه دیره بارډر یو یونیک ترن سونم زمونګا ویزیټر دی ادل دګه موسیقي لازم تاسو دل دګه لاټ زکه چی په دوبه کې ډیر زینه دی خدا ډیر یو الګ یو یونیک وندي جوړ کړ بالکل میناوالو کوشش وکي چې کلا تاسو دوبه ته راشي یا کوم چې مقامی خلک دی مو دوبه والا ریزیډنسی دی
ٹرائی وکے یوز اللہ شی لو لیکتا انشاءاللہ تسو بو دینا خوندونا والی کلی والا ماحول دے بالکل تسو یو ٹائم دو بالکل مائنڈ وہ فریشی ویلے نن سبق ہو تسو دپا دا سٹریس اور ڈپریشن دور دے کخپل سٹریس اور ڈپریشن لری کوئی نو کوشش وکے دسی اوپر فضا مقامات تلاشی اور بالکل انجوائے وکے خپل فیملی سرا مر گرو سرا یارانو سرا اور پروگرام نہ کوئی بربی کیو کوئی لیکن بربی کیو ایر نہ کہا بالکل ضرور لازم بل یار زو پدی دغمان ډیر زیات خوشاله ما چې زمون خیبر چینل چې ګنده شامل د مسافرو بالکل خیبر میډلس ټول مرلا هغه پروګرامونه راوړي دي چې بکم کې مسافرو لپاره چې ګنده ډیر خخه پیکیجز وي لکه تاسو پروژه کې کتل چې زمون چې سونه پروګرامونه شو نو مونږ پکې چې ګنده د ورکر نه والی د ډرایور پورې د سټاپ پورې د منیجمنت پورې کم ټیلنټډ کسان هغه مونږ راوسو خپل پروګرامونه کې مونږ کینو او ډیر زیات خوشاله شو نو په دې باندې لکه دا ډیر زیات یو ښه خبره ده چې لکه هر چاته په دې زمانه مکمل اویږي او هغه چې ګنده خپل خدمات چکم دا غدی دا چکم ٹیلنٹ دا ظاہری اغه چکم سوی لکه لاسٹ ٹائم زمون په دې روزه کې سونه پروگرامونه مشون ډیر زیات خوشو دا سپیشل چکم دے د مسافرو د پارټر یو پلس پوینټ ته ولی چې کل دی مونته کولو کې خپل چې دی بس لیک کوم خبره وی چې کوم هغه دی هغه کوم ماحول وی ولی چې ته ساری ډیټیل لا شي او مازیګر راشي پکې کې هوستا خیالي کنه چیر اور کا ڈرامہ تھا پکے ٹی وی مانے بچپن نہ بوم عمدہ کا ارمان پوش ہوئے اور فیم لیکن ٹی وی بجے تب کور کے لگے دلو وہ معشومان امن ڈے موبائل گا نا نو وہ سم تک خیال کری اس کو مجھے فیم لی سو شو دینا پہلا بجے تھا خیال جب ویک لے کے بھائی ہاں یار بس خیبر ٹی وی لگو صحیح صاحب دے بھائی بالکل نور تا خو بالکل خا خبر اکڑا خیبر ٹی وی بارے کے زبو ویم کنا جے ماشاءاللہ خیبر ٹی وی چینل دا یو دسی پلیٹ فارم دے دا ٹولو تا موقع ور کئی کتا کے ٹیلنٹس تا خیبر مڈل ایسٹ خیبر ٹی وی دا یو جوائنٹ ٹرانسمیشن دے دا خو ما اسم خبر اکڑا لیکن دادا سے تسو دا موقع ور کئی تسو مثال ٹیلنٹڈ ای تسو خپل مطلب ٹیلنٹ منے بالکل ہر چا دا ہر چا دا اوپن دے سونج زمونا ینگسٹر دے جی مون سر یو کال دے مسعود دا بول بالکل جی السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ چل رہے مسعود بھائی وعلیکم السلام پخیرون خپل پروگرام کے ہر کلی وائم کرتا بس جی سا پروگرام گول ڈیر مزیدار دے ہاں جی ڈیر مننگا دے دا بوسکو دا کم رہ کے دا تاسو لو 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 لیک لو لیک جی لو لیک ہاں جی دا کم رہ کے دے دا دے الین بروڈ من راضی دی تا الکوترا وئی چھ میپ مانے مطلب موبائل کے چیک کے میپ مانے نو الکوترا لو لیک دی نوم دے دے سے الین بروڈ من راضی 38 نمبر ایگزٹ واخ لے آغاز کی طرح جی ڈر جات کھولے زہر ہاں جی ہاں لگا دغه بگی کی فیملی سغه بگی بند لے شی فیملی بیچلر ایوری ٹول ٹول الاو دی ٹول کلی شی ما شومان سره ډیر کھولے زہر صحیح صحیح دا بس مو ہو جی ساس پروگرام کته ډیر مزیدار ہو ہاں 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 پروگرام بارے کی ویسا پروگرام سنگی ہے خوخ مو شدر دا پروگرام ډیر مزیدار دی پروگرام خو ساس ډیر خیستا دی او دا جی ڈیلی کنه دا نن هم فرست ٹائم کوته نن زمونږ لومبه پروگرام نه نه پروگرام نه او د مسافر خوخه یعنی ستاسو خوخه ډیر ستاسو لپاره موږ پروگرام سپیشل راوړل نو تاسو څنګه لګی بل په موږ پروگرام ډیر مزیدار لګی دا بل دا په دی باندې ګډ لګی چې کال هم ډایرک ملاو شي پړوم دي دا بالکل دا سره بالکل تا لکو خو کال ملاو شو دا خو به نو دا خو بل زمونږ ګندا زدا به هر زیارت پرز ګوره ګوره ها نن نستاک ان شاء الله دا هر زیارت پرز به خیبر ٹی وی اور خیبر من کم کوم ہمیشہ دے مون کوشش دا جی تاسو دے بارا خخ پروگرامونا تاسو خوشحال لگو تاسو خوشحال دا دا مسافر خخ پروگرام نو من دے مسافر خخ خوشحال ساتا او زمون دے طرف نا پ دبئی کے پ سعودی عرب کے پ کم جا کے جسم مسافر دی پ وطن کی دی ٹول تا جے کم دے من ڈاک سلامونا وعلیکم السلام بیر مرن بیر مرن بیر مرن بیر مرن چائنا سی پیک اپ نا خبر کو محمد آصف نو می دے را سرا شاہد دے او عمران دی ټول ملګری را سره دی ټول سلامونه وته وای وعلیکم السلام ډیر مننه ورو تا کول دی ډیر جی ډیر مننه جی ډیر مننه تاسو چې کوم نه پروگرام ګوره او دې ټینګ یو مسر زمو یو سٹار هیبر ټی وی سٹار چې کوم بلکې ټولې دنیا زمو چې سونه پښتني دا چې کوم سٹار دی تاسو سره باغو ګورم ملاو هغه هم ګوره ان شاء الله مون سره اوسه
نو اوس مسعود حسب دا وې مګا نا چې خبرې ته هډر گپ شپ شروع کړې ده او چیر لند را سپیشل لاغلې ده خو زم دې بریک ټیم نه بریک لا بلاو شو کوی شو بریک ته بلاو شو بالکل اپ چې زما خو زونه کیږي د مینوال نه هو کترمن نو کتون کو یو وړو کې شان دې بریک ته بریک نه پس ملوي ویلکم بیک جی تاسو ته په خپل پروګرام کې د مسافرو خوخه یعنی تاسو خوخه جی مسعود بھائی بالکل پروگرام هو ډیر په مزو مزو روان دی او مزړم نه کیږي چې مینوال هم کلونه هم کوي او گپ شپ هم خپله کې شروع دی ډیر مینوال پکې دا چې کال یار کال زموږ ملاویږي نو کال تاسو ٹرائی کوئ ان شاء الله ملاو بشی زکه چې لګ بیزی وی خو لیکن تاسو ٹرائی کوئ نو کال ملاوی نه بیزی وی ویل ټول مینا مغال دی کوشش کوي جره ما کال ولګي زو خبر وکم خبر چینل تا کال وکم گپ شپ ولګو لیکن بس ٹرائی کوئ ان شاء الله تاسو کال ولګي مو خبر کوم سره مسعود تاسو زموږ پته زموږ پروگرام کې اوسټار راځي ٹھیک شو چې کوم د زموږ څونه کتون کې دایره پر سرپرایز مو او بل لا دا چې زو ډېر زیات ایکسایټډ یم چې د خیبر ټی وی چې کوم نه زمونږ کم سٹار کم سلیبریټی وی هغه ته خپل ځان موږ د چې کوم د بچپن نه کتلی کم زمونږ نه بعد راغلی نو هغه موږ ډېر زیات توته جره بے صبری سے انتظار وی کنه نو ستاسو خیال دی چې کوم نه هغه سٹار بو سوک وی یرا زخو ما دماغ کې یوم رزیبیلیټی وی خیبر کې کله ته سٹار خبره غه کنه سٹار ا ماشاءالله یو ملټی ټیلنټډ آرټیسټ دی هی از ا ګډ پریزنټر هی از سٹینڈ اپ کمیډین گڈ رائٹر مطلب پرفیکٹ ہر لحاظ طرح شوز آ کئی مطلب یہ ملٹی ٹیلنٹ مختلف گیٹ اپ مطلب کا تسو یہی میمکری میمکری مطلب کسی کی میمکری کرنا عام ایک ہی بیسٹ ہے نو تسو دا یہو چیز ہے موی ورتا نا دزو خو پوی شما چې تاسو خبره کوي د یو داس سٹار ګران کتون کتون کو چې بس اس طرف محتاج نه ده اور مونږ سره ده عارف قاضی سے خیرانے ہوتے ہیں پخپل پروگرام کی جیتا استا او زخ پل زانی سا سوٹر زیاد چکم دے دیر یو غٹ مینوال یاما نو قاضی صاحب نمزل میں بے سوال داو کما چھے تاسو میڈیا کلو جائن کردے جی جی دیر زیادہ مانانا نور البشر او مسعود خان دیر دیر مہربانی ما دفل تاسو ستا پوسو کو چھے ما میڈیا والے جائن کردے مقصد دا دی یار چې یا ته آرٹسٹ یې یا ته آرٹسٹ نه لکه بای بون مطلب پیدایشی طور باندې لکه سړی آرٹسٹ وی یا باندې نو ما چې د دې مخ کې چې زما جاب کول نو هغه اکچولی فوډ اینڈ بیوریجز نو الته ریسټورانټ کې ما بیا داسې چې کله ټایم ملي بیا نو ما بیا ایکټینګ کوم نو دا تاسو دا لکه ګڼلې شي لکه چې دا یو قدرتي یو ټیلنټ وو اللہ تعالیٰ دا ٹیلنٹ مل را کرے ہو بس ای وی ٹی خیبر دا پلیٹ فارم باندھے ماں دا دی ٹیلنٹ چی کم اگا مظاہرہ دا اگا میں دلتا اکڑا او خم ازر دا خلاص اکڑا او دیو ہم مالا خم ازدار لکا مکر اکڑا نو بیسک وجہ دا دی چی ار اس لگ دیر ٹیلنٹ ہو نو دیٹس وائی ماں دا میڈیا جوائن دیر خوزی خواہ دویم سوال دے سر عارف قاضی صاحب تاسو نه مو دویم سوال دے چې تاسو کله چې ای وی ٹی چینل جوائن کړی نه پیرا تاسو میډیا کې کار کړی او کنه صرف ډایریکټ ای وی ٹی چینل سره غلی وی دې نه مخکې به مال کا پرایویټ تور باندې کار کولو لیکل مې کول لیکل او لیکل سو لکه مختلف ډرامې مې لیکلې پی ٹی وی د پاره مې هم لیکلې پرایویټ سیکټر د پاره مې هم لیکلې سټیج د پاره مې هم ډرامې لیکلې نو بیا چې کله کم یو آرٹسٹ بیا صحیح طریقې سره بیا ایکټنګ نشو کولو نو ما به ورته وي یار دسې نه یار تسې به ایکټنګ کوې یار ته به دسې راځي دسې به نو بس دا چونکې نن نه پنځلس شل کاله مخکې د رایټرانو ښه عزت او ښه ټیک ټاک خو اوس چې کم دی هغه لږ غوندې کم شوی دی نو بس تاسو دا وګڼه لکه چې لیکل مې مخکې کو لږ ډېر مې ایکټنګ هم کولو او کله چې دا ای وی ٹی خیبر باندې زرالم کال 2004 کې نو اصل کې زمان دا چې کم دا ټیلنٹ چې کم ابتدا دا یا شروعات تي هغه دا ای وی ٹی خیبر باندې دي نو دینه مخکې چې کم کار مې کړی دی هغه اړو شمیرم نه چې هغه مې کړی دی او کنه دې کړی اصل کار اصل پہچان زما چې کم دی هغه دا ای وی ٹی خیبر باندې دي
نانا قاضی سے تاسو ماشاءاللہ مخ کے چکم کار کر دے اغم بیسٹ اس چکم کرے اغم بیسٹ تاسو کو زمون دا خبر ہے چکم دے تاسو نو مونز دا کلو جی نو تاسو نو بزجی یو بل یو کوسچن کوما چے تاسو چکم دے ایکٹنگ اور ہوسٹنگ تاسو ایکٹنگ اور دی ہوسٹنگ تے چکم دے تاسو سنگ را گلے جی یارا ہوسٹنگ یا ایکٹنگ نو رشتیا وے نو ایکٹنگ زما ڈیر زیاد وقت ہوسٹنگ کی تاثر مارجن نہیں کو ایکٹنگ کی تاثر ڈیر لوئی مارجن نہیں ڈیفرنٹ گیٹ اپس میں کڑی دی سو سو کور کو زسوے میں یارا جی او پنز سو نہ زیاد کو ما گیٹ اپس کڑی دی او مختلف کڑی دی او دا اوس اس دا ریسنٹ دی خیبر ٹی وی باندې ما جبین لانچ کے زما خیال دی او 25 30 کو یا 40 پورے گیٹ اپس کو ما دلتا موکل دے نمک کی سپینی خبر ہے اگے کی میں اکڑت بیا مختلف شوگانوں کی میں اکڑت لگا یار دس اول اس کال کی بس دے نہ مزیات 500 نہ مزیات کھڑی ہا او مانا خندرا کی دا ایکٹنگ خندرا کی واغم کامیڈی ایکٹنگ جی مسعود ڈیرا مان جی قاضی صاحب ہاں مسعود بالکل اوزے ما دبل سوال تیم تاسو بالکل اسلورم سوال قاضی صاحب نم دام یو ڈیرا سوال جی قاضی صاحب تاسو ہمیشہ سٹینڈ اپ کمیڈین سٹینڈ اپ کمیڈین دار توج دا سٹینڈ اپ کمیڈین ایزی دے دا اڈینس ریئیکشن سنگ وی دا سٹینڈ اپ کمیڈینز کے دام دام تا سٹینڈ اپ کامیڈی ہو زما ارمان ما یارا چی پپوختو کی سٹینڈ اپ کامیڈی چی کم دے اگا پکار دے چی راشی او پڑھا لکھا کامیڈی راشی سنگا چی پا اردو کی موین اختر سے والا دو وقی آگی بے کو عمر شریف سے بے کو او سٹینڈ اپ کامیڈی کی خو زبین کے ماتا دا سی موقع نہ ملے آگی گی دا سی چی یارا زا سٹینڈ اپ کامیڈی او کم او شوز کی او کم غٹ غٹ شوز کی او کم چی مخام اخ آڈینز ناس دی او پرسنلی زا چی کم خو خوم دا ایکٹنگ کامیڈی آئی کی سٹینڈ اپ کامیڈی چی کم دا اگا زما ڈیرا زیادہ خوخا دا کچھ کل ایکٹنگ کی چرتا بھی مختلف ڈفرنٹ گیٹ اپس نو آغا مطلب آغی کیوں تاثر مارجن بھی قاضی صاحب ڈیرا مننے جی ستاسو دا ٹولو ڈیرا زیادہ مننا دا خیبر میڈل ایسٹ ڈیرا زیادہ مننا او اسپیشلی نور البشر او مسعود خان ستاسو ڈیرا زیادہ مننا خاد اسے او باود اسے بریالے اسے تاسو دا ٹائم را کولو قاضی صاحب ڈیرا زیادہ مننا ڈیرا شکریہ تشکر ڈیرا ڈیرا مننے جی ڈیرا مننا قاضی صاحب دا مسعود بھائی دا مسر زمون یو سٹار وو قاضی سے چ سو تعارف محتاج نه ده نو دی بارے کتا سو ہے دی بارے کتا دا ایم کنا جی کلا خیبر ٹیلی ویژن سٹار شون اے ٹائم دا عارف کا قاضی صاحب دا یو ماشاءاللہ یو ملٹی ٹیلنٹڈ مطلب آرٹسٹ ہے ہی از ا گڈ پریزنٹر ہی از ا گڈ ہوسٹ ایکٹر ہم دے ایکٹر ہم دے اور میمیکری آرٹسٹ ہم دے مطلب ار یو کس میمیکری ڈیر خ کوی شی نو مو ڈیر امدا بیو ڈیر مشکور یو ایوٹی خیبر ٹیم اور ٹولو چیرا مودا دا موکارا کڑا دزی مودا دی تسو سرن نیخ پنی غناس کیو خبری کو دا ٹول کریڈٹ زمون دا بار جی او بالکل ڈیر زات ر فخر خبر ہے جی ماشاءاللہ تو سرن زمون خبر ہو شوی او بل دی پدی فیلڈ کے ڈیر زیات یو ایکسپیرینس تے ڈیر ٹائم پکے شے ہر قسم تو سنگ خبر کو جیر ہر قسم کریکٹر دی کولی شی گنا تو سو بدی گدلی جی فنی کریکٹر تے جان لوی ٹھیک شو او دج گم دا سیریس کریکٹر وی جان لوی گم نور پروگرام نے ڈیر زیات زبردست کی ٹورنا گران کار کامیڈی ٹورنا مشکل کار دے کنا کامیڈی لیکن عارف قاضی صاحب جی کلا کامیڈی کا ہے بالکل وہ کامیڈی میں جان جو ڈال دیتے ہیں ایسی ان کی ایک شخصیت ایسی شخصیت ہے میں بالکل ہے کہ وہ امداد ہو چے ماشاءاللہ ہی از ا بیسٹ گڈ آل راؤنڈر دا دس ہی ویری گڈ آل راؤنڈر عارف قاضی صاحب بالکل جی بالکل جی بس مسعود صاحب دائم کنا چے قاضی صاحب تو گپ شپ لگے نیو ایڈوکیشن بریک پوالو قدرمن کتن کو یہ ایڈوکیشن بریک انشاءاللہ بریک نمبر سرال ایک دته خپل پروگرام کې کوم د مسافر خوخه یو پیر بیا تاسو خوخه مسعود پروگرام خو ماشاءالله چې کوم نه روان دي او یو سٹار سره زمونږ لګب شپ لګي او دا به په هر پروگرام کې به یو سٹار وي سره زمونږ لګب شپ لګي زمونږ لپاره هډر زړه طرفه هر خبر دی خو لیکن زمونږ کوم کتون کې دایره پر سرپرایز وي کنه هر پروگرام کې بالکل دا زو دا خپل مینوالو سره دا خبره ډیسکس کوم چې مو اریو پروگرام کې به د یو سٹار وي تاسو سره به مو بو لایو نیخ منی غا مو سره به خبرې کوي تاسو به خبرې اوري او څنګه چې تاسو باندې پاته عارف قاضی سره مو سره دا یو مو مودې پر ډیره فخر خبره ده چې نن عارف قاضی سره مو سره نیخ منی غلاړو خبرې
دی گپ شپ ولګور بل دی ته بزیو بل ام پوینټ او خپل مینوالو دا چې ګورا چې کله موږ سره یو سٹار کله په لای کال مانی وینتا سو بای درمن کې کال هم کولی شي تاسو سره موږ گپ شپ لګول شي بالکل ا دوی کله موږ کله لایو کال سوري لایو کال چې کله مو سٹار سره کوونو دو لایو کال تاسو موږ ته کوي شي کوم چې ګان مینوال دی موږ ګوري نو تاسو غبا خبرېم کوي شي ډیسکس هم کوي شي اوبو تاسو سره خپل ایکسپیرینس تاسو کوم کوېسچن وی تاسو کوم تاسو نه وی غا تاسو غینه کوي شي موږ نم کوي شي او ډېر څه پکې چې کوم دی دغه خبره ستاسو چې کوم ارمانونه هغه برابرېږي د مینوالو ځکه چې هر سړي دا خواهش وي چېره کاش چې زه سره میلاو شوې کاش دې سٹار سره زه میلاو شوم دې سٹار سره زه خبرې وکم زه خبرې وکم په نن چې مو عارف کدي صاحب سره خبرې وکم لکه چې نه باندې غنده خو زه دا وایم چې را خیبر میډلست چې کوم دا زمونږ د سونو ټیم دې مشران چې زمونږ هم دي هغه ته زه بیا چې کوم دې زړه ډېر زړه شکریا ادا کوم چې دونه غټي سلیبریټي از دغه خبره چې کوم دې مله مونږ راکړو هغه سره د گپ شپ بالکل بالکل دا ټول مو ټول نه پیرا دا ای وی ٹی خیبر ٹیم میڈا خیبر میڈل ایسٹ ٹیم مشکور یو مینجمنٹ مشکور یو چې مو ته دا چانس راکو نن نیخ منیغا مو بالکل خبرې وکړي خپل مینه والو سره لایو کال منی وکړي اور بل مین خبره چې عارف قاضی صاحب سره مو خبرې وکړي دا مو دې پر ډیره فخر خبره ده او تھینک یو ویری مچ ٹو آل ای وی ٹی خیبر ٹیم اینڈ ای وی ٹی خیبر مینجمنٹ جی جی بالکل بس دا گپ شپ خو بلېږي خو بل دا ته وای یار سندر دې خوخي سندری خو یار اولډ از ګولډ همیشه اولډ از ګولډ اولډ از ګولډ زړی سندری همیشه زړی اور نن سبا کنه اور در نوی خونن سبا خو ریمیکس ته ریمیکس خو نن سبا خون نه کی زړی سندری ټول نه زړی چې کوم سندری تا اور دې مستاب کې داس کوم سندری کوم سنگر نه ستا خوختی یار ما خو خپل کله چې ما ای وی ٹی خیبر چینل کتلو کنه ای ټایم یو سونګز ډیر بو مشهور زی کا فریدی आवाज منی همیشه بو سونګ مشهور بی بی شیرین چې بی بی شیرین د مانځ کوم د اوریجنل چې کوم خیال محمد ویلې ده ها او چې هغه د مانځ ورم ستاسو خو هغه بالکل دا خو زما کتون کو د جوړ ستاسو بالکل ګرانو مینا ولا تاسو دا اوس زوړ سونګ بور واوري آیا بی بی شیرین نه اول ورژن کې آیته اول ورژن کې ده اور نه به بعدم هم ان شاء الله هم تاسو یو خپل شان سونګ چې کوم دی وګوره مونږ به سره
مسعود خان خیل محمد آواز معنی میں دا اولڈ سونگ چور دا بی بی شیرین سنگا تو لگی بالکل زخو یو ٹائم دا بالکل زڑا زور دور تلاڑ مخیرا یو ٹائم کی دا مو سونگ دا وری دو دا یو بلا خبر دا لوگم چنے دا معنی ورم چکم زم خیبر ٹی وی جکم دے ریکارڈ کڑے دے زیکا فری دی آواز کینو اگا چھ دا معنی ورم مگم سنگ خواہا اخو دسی بشی مطلب سونے پہ سہاگا ہو جائے گا نا تو اپ مغا زکا چتا تا بد زور ہم دے کے پتہ لگی دا نئے باتم پتہ لگی بالکل واگر سنگے کامو گران مینا والدی کا او او تا خوخ وین مو ورتا کدرمند کو تم کو رازے چ وس لاؤڈ شو دے نیو چکم زمون خیبر ٹی وی چکم ریکارڈڈ سونگ دے ریمیکس سونگ دے اگتا سول اوریج جے مسعود خان تا اور دے کے فری دی چکم خیبر ریکارڈڈ او ریمیکس سنگ لگانے لگے یار ما تا بالکل خا ورے دا بیسٹ ہو یار نیو ورژن خوبے دینا اولڈ ورژن نہ بہو ڈیر خو ریمیکس ہوگا نا اور ریمیکس کے خطا دا تا سودا خو پتہ دے بے ریمیکس ہو ینگسٹران والا دور اصل کے ینگسٹر ہمو ہو ینگسٹر دا خبر دا خو چکم پخانی سونگ چویلی خیر محمد صاحب جنگ دا سبت رغم زان لے سیلیبریٹی ہو دا گی خپل آواز دا گی چکم پروگرامونو نو هغه د اوسه پورې خلک چکم دی اوري خو لیکن هغه ټایم کې هغه چکم میوزک کم سسټم هغه ټایم کې دونه اډوانس نو نو اوس ځکه چکم دی لکه اډوانس چلیږي نو په دې وجه د هغې د وجه چکم دی مونږ باندې لکه دا خلک خو لیکن چکم شاعري وه کوم پخوانی سونګ نو خیر محمد صاحب ویلو بالکل بالکل زړه سونګ کوم دی ډېر خدي اور مطلب ما خو درته ویلو چې شاعري خوا موسیقارم خو اے ٹائم لیکن مو سرا دورا فیسیلیٹیز اے ٹائم دورا فیسیلیٹیز نو نن سبا خو فیسیلیٹیز ډیر دی فیسیلیٹیز نو آغا ٹائم چکم دے آغا شان ماحول نو چکم لگا مطلب اس کم الحمدللہ سونا چکم ترقی شوی دنیا سونا چکم تا پتا را سوشل میڈیا سونا چکم دے ایڈوانس شوی دا سونا سہولیت تی خلقو دا اول خو تاوز دا پتا را چکم دے ہر شے لیکن سوشل میڈیا بارا کیسا خیال دے یار دا سوشل میڈیا بری کے بزدا ہم نور چے نن سوا مکم نیوزم سپریڈ کو کنا چے مطلب زو خپل می ایگزامپل کو دیر کم پہلا ٹیم یو ٹائم کے گیم بو کولو مطلب ما کا 100 وکلو نو ما تا پتہ نہ لگدا چاتا پتہ نہ لگا مسعود 100 وکو چتا چتا کڑے نہ دپا اے ٹائم میں مو بو اخبار تا بدار پلیز دا والی اور پیمنٹ والی می مو والا سب ایڈورٹائزمنٹ وچلو جی مو 100 کڑا نن سوا نن تا 100 وکل نیمے گھنٹے بعد سوشل میڈیا دے کا پورا دنیا خبر ہے نن نور 100 کڑا دے بالکل آسان کڑے دا بل ہر سڑے جے گم نے خپل اپڈیٹ کیو سی اور ڈیر زیادہ تر مطلب سوشل میڈیا زے مچ گم پوزیٹو کم یوز دے اور نو ڈیر زیادہ خلق تے گم دے خ لگا مطلب ڈیر خ یوز کی خ پیکج خ تا خبر ان کم دن چ گم دے گٹی پوش وی نو سوشل میڈیا زے مچ خ یوز کے بہ ہڈر خ خبر دے پوش بالکل لا چے سوشل میڈیا تا خ دے بارے یوز کرے نو دینا بینیفٹس ہے تی انکم ہم زتی بل زمین سوشل میڈیا ایک بلا ہے اور سسٹم دے پلاس ایڈوانس ہے جو اس لگے انسان پہ ہو شیما نہیں پوئے گی مطلب تا پتہ نہیں ڈائریکٹ سرچ کا اگر اوالا ہوا اور بھائی منظم پوئے گا مصور لگا مطلب ایڈوانس دور دے یار بالکل نہ پہلا کو ٹی وی دور ہوگا نا شارٹ کٹ خبر ہے نن نن سبا گورا سوشل میڈیا دور دے تاثرہ موبائل ایپ تے پلے سٹور تلاشا چینل اپ ڈیٹ کو تو سن لائیو نیک بنے گا گورا موسرا گپ شپ مولا گولو لائف کال مو موسرا وګړو او دې زکه دې نه خبر وکړه یار چې زمون ډېر مرګري کتون کې زمون تاسو کې چې لائیو پروگرام مونږ ګورو نو چې مونږ سره ټی وی نه مونږ پسو ګورو نه نه خبر مو دې درس چې پلی سٹور ته بلاړ شي خو کولی سي سي د خیبر ټی وی میډلیست چې کوم خیبر میډلیست پلی سٹور کې ټایپ کړئ او بالکل فرنٹ کې لائیو چې زمون سونه پروگرامونه دي هغه به تاسو خو کولی چې کوم نه غزاړه پروگرامونه هم کتی شي اور چکم دے اور اتصالات مانی زمان کی لائف چکم دے اویلیبل دے بالکل مطلب تسمیس کرے نشی ملی سوشل میڈیا مغا خبر ہم وگرہ جی سوشل میڈیا دور دے تسو سموک چکم پروگرام ہوگا تسو ریکارڈنگ چیچان ہمیں شیوی بھی سبا کے خیرے بچی کم دے تسو بخواہ ہو پاس زمان خود زمان ایپ ڈاؤنلوڈ کے اگر او ایزی دا دے چلے گا زیادہ تر زمان اکو ایک چنوں کی چیر پروگرام یا مو پٹی بھی خونہ کتو یا زمان اکو یر شو یا مو پٹی اٹھے ہو یا ڈیوٹے لتنوں آگے دار چاہیے آسان طریقے چی موبائل کے ایپ ڈاؤنلوڈ کے نم سبا ہر چاہ سر نیٹ تے بالکل کہ وہ نیٹ نہ بغیر بلکہ دنیا کے پیوز لیکن نیٹ نہ بغیر گزارنے کی بالکل پورا دنیا کی نیٹ جال دے نیٹ جال تا وشے دے بس بالکل نن سبق ہوئی دی کتا سو مثال کے طور پہ یو پروگرام ہوں اس کی تو ریکارڈنگ کتا ہے اور کچا کال مودا کڑیا اے چہرہ تو خپل خبر اور انہوں ریکارڈنگ کی ہر ویب سائٹ مانے زمون جی کم دے فائبر ٹی وی فائبر میڈلس چ کم دے باہر یو فیس بک یوٹیوب انسٹاگرام ہر جو شی من تاسو کم دے اپڈیٹ بالکل جی کم دے خبر ہوئی نے نے پروگرام نا تاسو جی کم دے خینو زغا خبر زمون دے بار خودین سوشل میڈیا ڈر زیات چھ ہم وہ ہم دا کوشش کی خپل مینوارو دا خا ڈیلی یو نیو سبجیکٹ سر بورا دو اور مطلب نن
سبجیکٹ سره ورزو اور تاسو سره گپ شپ لگاو کوشش مداري مسعود تو خو ماشاءالله چې کوم ډېر زیات گپ شپ کراغلی او ټایم پته خوند نه لګی ته پته چې ټایم ختمېږي کې امدا خو یان چې زو خو یان چې خپل مینوالو سره نورم گپ لگا لیکن ټایم ډېر امپورټنٹ دی ور ان شاء الله زه خو نه کیږي چې زو خو سره په ټایم باندې پوهې نشم نو زه هم چې ټایم ډېر شاک ته په دې اخر اخر کې بس ویل غواړي زما چې اخري میسج دې خپل کوتونکو دوار کې بس بس زو ما میسج ہمیشہ یو ہمیشہ ما خپل پروگرامونو کې یو میسج کړه ټولو تم کوم اور دا میسج وو زو دا ویم چې کوشش کوي چیتا کی پاتې کیږي خپل کې مینا محبت ساتي دواره دې ژوند دې اور یو بل سره محبت سره خپل ټیم تیر وای بس دا ما یو میسج تاسو ټولو ته مینا والو ته چیتا یو خپل یو بل ریسپیکټ کوي دا ډیرا ډیرا مننا مسعود بھائی اور ډیر ښه ټیم ستر شو عزت من شي ګرانو کتونکو پروګرام خو ډېر زیات خوند کړی دی خو له ټایم سره پته مو نه لګېدا ځکه چې ډېر یوه ګینټه دا سره زموږ د ملاقات نو بس هغه داسې تیر سره پته مو نه لګي نو انشاءالله په دې اخر کې به تاسو دا ووایم که چېرته په جون کې کامیابی غواړئ په جون کې ستاسو یو شخصیت وي چې هغه تاسو خپل جون بدلولی شي نو هغه څوک هغه تاسو په خپله ځکه چې زموږ چې کوم ګول وي زموږ چې کوم کار وي یا موږ څوک خوښو نو انسان ته چې خپل ځان بدل کړي دای کامیابی لپاره چې کوم سټرګل کې کوم سم هغه کې نو خپل ځان ماول کې او ستا باندې به هر څه چې کوم تاته ملاويږي نو قدرمن کتونکو پروګرام ټایم چې کوم دی پایه ته رسي ان شاء الله پر روان تز دې زیارت پر ځبا او دې ټایم باندې به سره بیا ملاويږو نو خپل قربا نور البشر او مسعود بیلور کی اجازه ان شاء الله ملاويږو بل پروګرام کې د الله فرمان الله تعالی